خبر پختونخوا چمبر اف کامرس انڈسٹریز کی فنکشن نو اگی کے ایس ایس پی ٹریفک راغلی ہاں خلق کو دیر زیاد شکایات او کچھ دا خو پدی پیخو کہ ٹریفک نظام دیر زیاد خراب دی نو اگا یو خبر دخلی نویس دلن زہران پریشان شو چنن سوا پاکستان دا پار تو نغٹی اٹم بم چکم دا آگا بڑتی ہوئی آبادی چدا کم آبادی پا تیزی سر بیدونتی ہاں او اسنگ وی وش لک خلق چکم نے وش لک ماشومان دا ہر کالی پیدا کی آبادی کی اضافہ کی ہاں ولتا سوګور چې دا څومره آبادی په تیزی سره زیاتیږي دومره گاڑی چې تاسو ګور درشي یو نیم لک رکشې ستا په پیښور کې ګرځي بغیر پرمټ بغیر پرمټ په رکشې ګرځي یو خو ولتا دا وګه چې اغه رودونه دی اغه رودونه تاسو دکاندارانو مخ کې تجاوزات کړی دي نو ولته په بس گاڑی په کوم خو به هر کالی چې کوم گاڑی د بار نه کوم امپورت کیږي کوم گاڑی چې دنه پاکستان کې جوړیږي نو دا تا دا غي متبادل څه تنظیم کړي تاسو ما نه ویل ګیله کوي چیرې دا ودا زما مسله نه ده دا مسله د ټریفک انجینیرینګ ده انجینیرینګ دا د ټریفک انجینیرینګ دا چې اگر ټریفک انجینیر ودا سي حکومت ته یو پلان ورکوي چې په دې باندې دومره ما سره گاڑی دي دومره ما سره دومره موټر سایکل په دې باندې دومره ما مې رکشي چلی دومره باندې نو هغه به یو پلانینګ جوړ کړي هغه پلانینګ د لاندې به کیږي خو غټه خبره هغه چې کوم وکړو زما د پاره اعلان مو چیرې د آبادی څومره تیزی سره او د دې څه نقصان شو چې تاسو کوم زری ځمکې چې کوم دي هغه ټول چې کوم هاوسینګ سکیمونه په جوړي ستا کورونه چې کوم دي بالکل کورونه چې تاسو کوم دي آبادی سره کورونه کوم ستا اگزیسټینګ آبادی څومره تیزی سره کیږي ستا په پیښور کې غټه هسپتالونه نو جوړ نه کړل هغه غټ اصول ال آر ایچ او ایچ ایم سی او کې ټی ایچ نه علاوه غټ هسپتالونه نور تا څه جوړ کړم یو طرف ته ښه بیا چې وګورې د دې په مقابله کې چې کوم دی ستا بیماری نه څومره تیز پایپونه دي وګورې د اوبو پایپونه دي وګورې اوس دې پورې شو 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 ګیس پایپونه کې مو اوبه دې را روانې دي ښه بیا چې کوم اوس هغه لاندې اوبه دي نور هم لاندې ځي اوس چې که تاسو وګورئ دا اوبه چې کوم راځي کوبیل نو په هغې کې شګه راځي داسې ده ملک صاحب چې لکه بنیادی مسله ده آبادی ده آبادی ده لکه بے تحاشا آبادی ده مطلب دا آبادی ختمول پکار دی اوس په څه طریقہ کمول پکار نه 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 ختمول نه دا کنټرول کول پکار او کلی د زارو انجکشن دی جوړ کی بس ټولو ته دی وای بڑا یارا بابا مړه دا سو یو دا همیشه نه پټه خبرې دی یارا یارا دا یو وای وې 27 لک ماشومان پیدا شي نو دا ما ته وای یار غلط نو دا ما ته چې د کالی مړکیږي سمرا نه بای صاحب چا ساتلې دی ملک غلط ہو مری خوب کر ملک ملک دا ذکر دے دا ڈڑو سارا یہ خدا حکومت دا خبر ہے بالکل نہ مانے ہاں د دې دا مردم شماری چې را کسان چې شماری ګورا د شپې تو غالو تو رسې د مقدم په خدای کې پر شپې ته کار کې چې یو دنه شمارلې او یو را خبر اوره کلا زو چا شمارلې یو خدا تاسو کنه شماری چې تاسو سودکار کې پس کې امره خو خبر سودکار کې زه کدي نشم مردم شماری نه کیږي خبر اوره کلا یره دا د کار کې مردم شماری کیږي واو خو سړی په کې شماری خځه کنه شماری کوي مردم شماری مطلب دای چې لکه ټول بڑا مرد څه ته وای سړی ته وای ته خیال دی نو پدې کې خواتین شماری شته بچا شماری شته مالا یو ورځ مردم شماری ولا راغه د ته وای تا شمارو نو دی وته الکا زګوري دا سې ځواني مې ما یو پلس شمار وې ما یو پلس شمار نو هغه زه کوز دې نه شمارې مردم شماری ولا دې ته کې تاسو لاري شته دی ورته لاري شته دی خدای دې ورک بس دا وای ګره بڑا خبر ها او دې کړه اگر پدې ته پویګم هغه یو پرې دي چې وی ورورې نه سبا سکار کې هغه درې ملارې دي اوس پاک بلې بړې دي لبړې آ بس پرې دا هغه په پوي شو لبړې هغه چې لنده ته جوړې لبړو نه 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 خبره کور ودانې ته جوړې لبړې و دا هغه په پوي شو چې زو په پوي دله خبره دا ضروره ملک جاګه چې د دې د حکومت یو خبره ده نه منه نو د دې شمار غلط دی دې چې د وښله کما شومان وای کنه دا دی وګوره ویش لکه چې په غټو سپاتالونو کې پیدا شي رجسټر چوبر سرټیفیکیټ یې جاری شي الله په دې وړو سپاتالونو کې دایانو کې په کورونو کې څونه پاتې کیږي هغه د لیکل کیږي نمبر دا بیا هغه وخت لیکل کیږي چې کله دې شناخت کاریا پاره به جوړي یو دا عدد شمار چې دی کې دا ویش لکه دې کړه نو دا غلط دی دا په ډبل کا باقي بابو ستاسو خبره چې خلک بری دا ملک صاحب صاحب دا غیا دا شمار دی خو چې کوم خلک بری دا غیا دا شمارو مشته اچ په سپټالونو کې مړي شي غټ څنګه مو وی نه غي یا چې سرکاري پینشن یې باندې شي ټیک دا یا په وراثتونو کې او بیا هم چې دې لري ساينس چې کومه ترقی کړې ده او بيمارۍ کم کنټرول شي وي دي او په هغه کې د مرګونو تناسب چې دې راغله که
کمیږي او خبره دا ده چې په خوا موږ واړو په سکول کې به الهکارې وي یو وخت به راشي چې د عمردونه به په کوټه چرګو کېږي او تر چارسدې پورې به په کوټو روانې به خاندل تیخه به راتلو نو دا روډ به د غزونو ډکو ټانګې به یې دا به خالي اوس واقعي د عمردونه چې کوټې شروع شي تر چارسدې پورې تاسو په ډیجیټل روډ لاړ شئ د پېښور نه کوزه تر چارسدې پورې لاړ شئ دواړه طرف ته وګورئ چې کوم د روډ د پاسه ځمکې وي کمی کې کورونه جوړونه جوړ شوه اوس خبره دا ده هسپتال ستا جوړ دی د سلو مریضانو لپاره په هغې زر مریضان راغلي ورسره تا منصوبه بندي ونه کړه دغه شان ستا د روډونو حال دی دغه شان دا ګوره کله سي جي پمپ ته بنده کړي کله کور ته بنده کړي د هغې باوجود تینه پوره کېږي نه تی پټرول نه تی سي جي وروکې خو د کور سلته نه دي معذب ملکونه په خپل آبادۍ باندې چې دی خپل کنټرول ساتي کې نو چې تا ته پتی چې زما کور کې لس کسان دي اوس نو ته به دا لسو کسو بندوبست کوې او ته به په ذهن کې ساتې چې لس کاله پس پس وي که نن ستا په کور کې د پنځو کوټو ضرورت دی به لس کاله بعد به رسو کوټو وي ټیک دی که نه دغه شان ستا د آمدن ستا د روزګار خو چې ستا دا عدد و شمار غلطي ښه اوس ګوره همو په ورځو کې یو کلي کې داسې یو عمر یې کم و داسې د څوارلسو پنځلسو کاله هلکو زما عمر عمر دی نه څوارلسو ستا د نوسي نه لږ شان ورغوړ خبره ده نو هغه نه پلار واده کوم عمر دې دا خو له وړو کې دي سبق یې مکمل دی څوارلسو پنځلسو کاله دی نابالغ هم دی د سرکار پیچا داسې کې بیا هغې ویلې دوه وروڼه مې مړه نه دي دښمني راته په سر نه ده وګوره مسیح به مې نه وي زوی به نه روړي بدل به نه دي بس دغه پیرونه داسې ناپېټه قوم دی جهالت د یو ماشوم باندې یا څوک ووژني یا څوک پانسي کي او یا پې څوک مړه کي د هغې دپاره یو ماشوم دا قوم دنیا ته راولي د میرا اوس خبره پنجابي چې کور جوړي ور سره ګراج پرېږدي سایکل سایکل راکړي یو پښتون چې کور جوړي یو بار په برید جوړ کړي چې دښمني به راته راځي خبره دا ده چې بیا دلته چاته وای نو څوک وایي یو سړی به وي د هغه به لوړه کېږي پیغور ورته خلک کې زوی نشته د زوی لپاره به لس بچي شي د زوی لپاره به دویمه ښځه وکړي حالانکې زوی چې دی د سړي د وجه نه کېږي د ښځه پکې څه ګناه وي بیا به وایي دښمني مې ده بیا به وایي مټې ډېرې ښي بیا به وایي میراث پاتې نه شم هلکه مثال ته ورته اکثر خبره کومه چې بېنظیر هم یو لور وه او دلته یو زوی مې پوډري مې وایس کې ټیک ده نو پښتانه زموږ معاشره کې مشرقي مهاجرو کې د زوی په چکر کې بچي زیات شي د دښمنو په چکر کې بچي زیات شي صحیح ده یا خلک وایي چې مټې هم ډېرې شي نو وروره چې دا بې خره ته هغه کېږي ښه بیا که منصوبه بندی والی دی هغې هم سم کار نه کوي بیا که چاته وصیت نصیحت کوي نو پکې راپاسي چې رزق واده الله کړې ده دا چې دی نو ګناه ده منصوبه بندي وروره دا خبره دې ډېره بل طرف ته دا راته وای که ورانه د خانه ده مطلب چې ورانه د حکومت نه ورانه ده حکومت مسؤل یاره چې داسې کار دی خانجي حکومت نه ده ورانه تا خو ډېره ښه آبادي کنټرول حکومت به کوي که ته په خپله ما سره د دې یو سولوشن شته دی حاجي تا خو دا خبره ډېره داسې دا راتا وای که دا حکومت دې مال راکو کنه نه چې دا پاتې څه چې دي چې په یو شپه یې وخورې واخوره زه د له کوم کار کوم څه کار دا حکومت دې مال راکړو زه به څه کوم والله که دلی درکړم آبادي زیاته شوې داسې دا ټول ځان سره یې کوم او سیده ورځم په انډیا په انډیا ورځم نو د دې کوترمار به هم پکې وشي او انډیا به هم دله پته کړمه نو زمونږ پاکستان به لوی شي د هغې هر څه به مونږ سری شي کله را باندې اوبه بندي کړي کله را مایسه د هر څه به زمونږ لاس کې شي نه مخکې کشمیر کمیټې والا هم داسې ویلي نه مړه پرې داتلې نو دا دې ور واچوه نه دا بابو خبره صحیح نه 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 چې دا بوټ ورته ونیسه نه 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 بابو خبره کې ډېر وزن دی ته خبر دا ملک پې پوهېږي تاسو درې وړه څومره عقلمند ځان ته وایي که نه او نه د خواجه په بیټک کې زما خبره وله اتپڑا سڑی بچی زیادی کرا تعلیم یافتہ سڑی بچی زیادی اتپڑا تو سوے ان پڑھ تو سوے نو بس چې الله ورکی ولې نو ان پڑھ زیاتی ان پڑھ په دغه خبره زیاتی جاتا ته پته سوي الله به ساتي خپل رزق ځان سره روړي او الله پاک ته ددا نو چې حرکت میں برکت ہے ظالم ته لز بچی روړي دي او ته چنګچی چلے نو رزق والا هغه ورکی کچا کول سره بس کچا کوټه کې اوسيږي لز بچی دي روړي سکول فیسونه لچ ورکولې جامع پیزار علاج دوایانه ولا نشي ورکوله خوراک ولا نشي ورکوله
نو څنګه به ساتي په په میډیا باندې راغلي دي په کوټه کې یو کس دی هغه شپېته بچی دي شپېته و څلور ښځې دي وای بله کومه دا به سلو ته زر سومه د بیا نو اوس ده ته وګوره اوس ته یو بل ته وګوره نهایت به تړې ته هغه ورځ لاړو به هغه ګیټ باندې یو سپی ولاړو نری نروچ کې ګیره وه ډېر ښه سړی و ډېر پوښتنو د دې ورسک د طرفونه دي ښه نو چېرته د پولیس مقابله کې چېرته دغه چې دي ایستلی شوی وم ولګېدلی وم نو ما تاسې تپوس وکړم ما څو بچې دي شپاړس مې شپاړس یو ښځې نهته بچو هغه مړه شوه مړه کېده به نه بل یو کړه هغې نه بتلي او عجیبه خبره دا ده چې د یوې نجونو نه یوې نه اته لوړه دي او د بلې نه اته زامن دي نو ما ته نور څه کار وزګار کې وایي نن به همدې تنخوا ته ناستې وي او مې دا ساتي څنګه یو خدای ساتي نو زه ګورم اوس اریان شوم چې شپاړس یې بچي شو یو یې ښځه شو اوولس یو دی اتلس حسن خان راغی مونږ د روزه و د شپې چې لاړو دا ماشومان په دې زرګآباد کې ما ته چې دا کم دنیا نه دا ماشومان راغلي هغه ویل په دې ما رپورټ کړ چې زه لاړم ډاکټر برکي برکي نامې او هغه نه مې چې تپوس کړو هغه وایي یو کس دی پنځه څلوېښت بچي دي هیډ ماسټر چې برکي نه ډاکټر دی طارق برکي وایي چې پنځه څلوېښت دي دا خبره ده چې اوس ورته وایي چې خدای ورکړي ابې دا دې سوچ نه کوي چې دوی به تعلیم په ما د دې تربیت هم په ما باندې په دې کپړې په ما باندې ده خو بیا خو ګرځي بیا په دې کوڅو کې به ګرځي په دې نالینو کې به ګرځي بیا خو حفاظت نه کوي خو ته خو به ورکوي خو ته خو به حرکت کوي که نه که ته بنی اسرائیل قوم نه چالو ده چې منو سلو به در باندې راوړي دوی داسې سوچ کوي دی هو الو الو شو کچالو شو دا شیزونه تم خوري او غریبی میکنی تا راوڑی یو کیلو آلو فرس کستا پا کور که دو بچی دی او دو خز خوان سالور کسانی کیلو آلو گان دی روڑ خمزی دار سره دیکرد او دی خوند آغی یم کیلو آلو گان روڑی سر پا آغی دو کی چا آغی پا کی پورا یو پیپا و بور واچی پایشی چی پیپا و بور واچی سمندر پا کی جوڑ کی سمندر جوڑ کی آغی توی راضی پا کی وار آرام شی آلو پشرا کنه کده یو خبر جواب را واه واه دوری خوشن دیر نظمه کن آسمان صبر صبر آو نظمه کن آسمان آو دا کائنات پا خلا کی دی نظمه که یو بال دی تاوی ٹھیک تا تاسو دکان تا لار شی او لکن اتلا کی چې لوډ سیوا شي اعلان شي باندې شي تاسو اکثر دا ټریکټر کتلې لوډ سیوا شي راتو پای دا چینجیم کتلې بالکل دا ظالمانو ما درا دا غم دي چې د دنیا دا ګوټ نه دي چرته چې پاکستان دي په دې برا وزن دوه زیات شي دا دنیا دا چرته دا شي نشي تاسو روج نه بټور خلک ته د جمیلی ونی مې نو کتلې خدا خبره چې ګړو اسلو کتل نه زمونږ بندر شهر کې یو ټیبل اپریټر اور سچ واقعي درته وایم مونږ برته نه لوید نه لوید به یو ورځ ناستم نو نو ما بل سړي نه تپوس وکړو چې د لاله وی څه شو و یا دلته تللی دی چېرته چاک وژدنه د اوس به راشي بیا به زه ډیوټي خپله سنبالی زه به لاړ شو چې مې کتل لاله وید رکشی نه کو شو غټې رکشی نه کور ودانې ور سره وم لاله وید یو ماشوم رکوس کو بل ماشوم رکوس کو درېم ماشوم یې رکوس کو آخوا بل گیټ نه ښځه کوزیده هغې هم درې ماشومان رکوس کو اوس یو یې غېږ کې اوچت کړی دی او چې دوی موږ مخې نه تېرېدو چې ما وشمارل که نه ایک دو تین چار پنځ یاره وو ماشومانو وو ماشومانو لاله وید ټیلیفون اپریټر وو نو ما ملګري ته ویل یار دا لاله وید کار څه کوي ټیوبل اپریټر هم څه کار علاوه ته بل کار هم کوي که نه وای دا نه بس دغه کار کوي که نه وایي ماشومان یې وشمارل او دا خو لاسه لکه د خدای ظالمه صاحب دې کې لا پنځه کم وو دا پنځه بده نور هم روړل موږ د اکی ټیم ته جوړولو باز نیم ټارګټي باز نیم ټارګټي چې زبا پوره ټیم جوړو ما د کرکټ دنیا کې چې څومره ملکونو آبادی کم ده کنه ا خوشاله ته اوسو مخ په تر زما په خبره تا وی زما په خبره دې اعتراض کومې دا دنیا په بل راواړه وي ګور دا غرونه می خو غرونه تاسو خوړل اونې تاسو خوړل زناور تاسو خوړل ا ټیک ده خور تاسو خوړل نو په دې ګوټ چې آبادی زیاتیږي راتوره به خرابېږي نه یو ګوټ سپک دی بل ګوټ دی په درون وګوره لس سړي دلته ګرځي لس دلته ګرځي شي برابر دی دلته لس ګرځي ګرځي دلته لس درځي خدا شي بشي خدا شي بشي دا دلته چې کومي خدا بلا دی ورزي نو درې اوی کالو کې خدا ته نه دي کې دا سي کار دی دا سنس چې کوم شي دا نه دي کې یو خبره بل شي چې د زنانه شمیره چې کومه دا غلګه جاته ده
دا سی کار دی د دې لاجیک ته ځي ابا دې لګزیته دی خو ګور په خو به کوم نه نن ته پیښور نه چې لس منټه به داسې مزل وکړو نو غیره به شروع شو که لس منټه به داسې مزل وکړو نو بل غیره به شروع شو که لس منټه به سلورو طرفو ته به شي لس منټو ډرایو کا خبره صحیح غیره به شروع شو اوس آبادی شو اوس ټول په خارونو کې زم شو دا ولې زم شو چې دغه ماشومان پیدا شو دغه نسل راغو هله ګوله جوړه کا غلا غپړې پکې ختمې شوې ډاکی پکې ختمې شوې ستاسو د فېدی سوچ کړې دې پېښورنه مردان دلالم د چرته د روډ باندې موټری باندې هم تللی په خوده دې کېستا چې پېښورنه وته ما حیدرآباد نه او مردان ته شیخ یاسین ټاون پر چوره سیدم کنه لاره کې ما ته ویجاړ ځخ کارونه هو کنه ما لیار دا لکه پېښور کې مو څه پېښور کې مو دومره آبادی اوس ما یو بازارونه خانجی دا خو ای دا ماتم یا چی دا سر درگابات دا باغونه موږ بتلو وزنګ ترو کور باغونه کچا روډ په بغیر د یو کتو د پټانګه کې کې نه درگابات دا وی چی د آبادی په جن دا آباد دا وی آباد شو اوس پیدل دای لګه دغه خې باغ روډ نه شو به خو ګور پیدل اوس یو وخت د سر روان دی په کم کور کې چې ته اوسېږي ستا کور دی کنه تا خستې د ځمکه تا کور جوړې حکومت بتاتی زموږ ستا کور سر هیڅ کار نشته ستا بر اسمان چې کم دی کنه آب خرڅ کړي نو ستا د کور د پاسه به بل راشي چجه به جوړه کړي بل کور به دله جوړ کړي نو ته خو څه نشې کولی دی او دا زیا آبادی دی سوچ کې لاړو سړی بل نقصان درته کوي پیزو مرلو کور د پلار د قدرت بشرانو د زمانه د هغه کور دی ٹھیک ده دې کې ضرورت دی اوسېږي دې دوړو ودونو وګړه د یوم اته بچی شو د بلم اته بچی شو کور کې ځای نشته دغه بټوارا راغه جنگ جګړې شو یا کور ته والا مال پیسې راغه یا زد رو رز زم دا کور مال پیسې راغه دغه ته اوسېګه دغه په جګړې شو بنیا دی وجه ته بچی خواجه دی آبادی خواجه دی کی زمره پیسې دې زمره نه وغه کور کې بچی چې ځای شو جنگ جګړې خواجه دی کی خواجه دی کی دغه خبره بلم ده موږ منسوبو بازین کی زه ګورم کان لاندې یو وی اغه پاسې بل کټ چې جوړ کړي او بیا اغه پاسې مطلب چې اوسنه چې ته په سعودي کې یو دا منسوبه باندې نشته ګانه یار نه نو بس موږ هغه ګورا اغه خو یو بل د پاسې ول کټونه جوړ کی زموږ والا جزان په یو کټ کې پینځه سملی نه ته ول ول جوړ بابو سملی کنه بس زیاته باندې په حق کې وکړه کوم باندې اور خبره خبره نک صفه زدرته د دوی لاجې چې دا لاجې د دې آبادی زیاتولو سوجه یاره ورو خبره په دغه کې په آبادی کما په کار د کزیاته کما ما خو ته په لومبې کې دا وې ما خو په لومبې کې دا چې دا حکومت کولی شي یا خور دا بادرنګ دی بادرنګ په دې والد مګو دارو واچي او دې ټول نو وی چې وی خورې که خیال لیکړي تازه بادرنګ چیرې شهر سړې خورې تاسو لور بچی دی اور دا ټول بری مګا سکرو نه تاسو لور بچی دی زما شپګ دی ٹھیک ده یا تاسو لور دی زما دو دی نزد چې چاته سفارش کوم یاره دا زما دو بچی دی وړه تعلیم یې ستې دی کې یو خو چاته نوکر کا ابرات نوکر تمخ کې ملګری ته وتا کلاس په لودر ډي جي دا سیکټري دا ریلوي افسر دي تور ته یار څلور بچی وی دا خو چرته برتي کې نو هغه درته کی څلور وړ کم دي نه درته بدی خو یو بدل برتي کوم کر نه دی بل نقصان دا بل خبره ده یو خبره غو نه ده کنه فاجا سی زمون د خپل دی رو خياران دي ګور تاسو په دې خبره باندې ځان نه رسوي چې دې دا ماشومان ولې ډیر پیدا کوي تا که کتلی چرګی ته چې موږ کله اگې کی چرګی ته فرض کا دوله سګې کی دو پنځله سګې هغه ټول خو بچی نه دی سپکه خراب شي خاشي یا دو پکې اوس موږ خلک چې ماشومان دلته پیدا کوي ورور واته پکار دي لس پکې چې سونه کیږي و یو خو پکې د سړی بچي جوړ شي سو خو به ته جوړ شي نو موږ لبم فایده راکې ډاکټر بشي انجینیر بشي دا خبره دی وګړه چې زموږ مالک یو دو نمبر ډاکټر او دو نمبر ډاکټر او هغه به 20 دوایانه به ولیکل شل دوایانه چی خو به بګیو کار دا څنګه ډاکټر صاحب او یار یو خو به پکې اثر وکي کنه دا شی دی او تا به کتلې کوم لو فرض وي دی هغه کو نه خلق کوشړي او چې کوم ولا ګټه وټه کوي هغه پی بچیا تاسو دې دوایانه پور خبر وکړل نو دلته چلا شي قادری هغه لورې کې دی خو یو ډاکټر دی خو دو دوایانه نزیت نه لګي ها او د سیر شي و دوم نه تنگ شي چې بس په گاډي کې کین او بس به خپې و بس داغه به دوه بچي زکه دوه دوا یعنی لیکي او ګر خانجی خبره چې د ټول زموږ د متبتونو بنیادونو ټولو د جرړ چې کومه ده د آبادی آبادی قسم دې پر ابي د آبادی ګوره دا آبادی چې کومه ده دای د سیفټي د پاره ساتلې ده تا به همیشه کتلې چې په ملک باندې داسې حالات راشي کړکی چې نو حکومت اعلان کوي عوام عوام موږ ټول در سره یو ها
هغه ته پته راوړ چې په من کله داسې حالات راغ دوی د خو ټوپکې مور کو خالي لوړی ولا ورکا لوړو سره مخکې کا دوی ته خو به دا پته نه وي چې ساینسي دور دلته نو بچمخکې کا چې څوک ورسره بدماشي کوي یا خدای پاکې دا موږ سره چا بدماشي کړې دا سملو کې چې کوم غټ سری ناشتي کنه آبادی زیات تک زیات دو کې دا غي فائدہ ده تا فائدہ نه ده چې زما په ګور کې لږ یې لګې هغه دې دې اساني علاج دا دې آبادی په دې ګور کم دلته زه صدر کې جزوم دفتر ولته یو کس را غامن کمیټي جوړا کړو هغه هغه ویل چې زه هغه من خپل علاقې کې من وې دې چل دې چې کم د سکیورټی فورسز کم اصله د توپخانه دار صدا مال را کې زدل د مومن په لس ورځې کې ټول ارسنه صاحب حکومت صفای د خټ ټاک بمند لا او دوی مور چې شول سره غلنی نمخ کې چلالم چمړ کو کوتره کو او کوتره زه ته کدا د آبادی مینده دی یو پاپولیشن ویلفیر ډپارټمنټ د کوم پیسې ورکې وفاقي کوم خرګه امنګ لره کې مونږ به د خلکو کې تقسیمو چې آبادی بچمو به هغه په خپل آمدن به ول ورزي هغه نو او بل دا چې زمونږ د حکومت چې کړتي دا چا سره ظلم نه کوي ظلم څنګه نه کوي اوس پوری دی په دې کوسونه دا سپی ختم نه کړل هغه نه وژني نو عوام بدل سره کنټرول یار هر دې کې شته هر مارکیټ کې هر مارکیټ کې مالک چین څخه چل کړي خلک دې تیرې دې نشي چین چې دې هغه باندې څنګه کنټرول کړی آبادی خو داغي یو ارب نه وروخت دي او هو هغه ډېر غټ مل دي ای خمریم نه هغه یو خار کړی کنه سپا باندې خوشتا کنه نه هغه یو خار کړی کنه وګوره چین کې چې کم خزه لکه داسې شي چې لکه هغه بال بچ کې دوه کې میش دوه میش ته پاتې شي نو به الته نه کسان راځي هغه ولا بین غږی او دا دي چین هغه و بین ا بین چې اوري کنه ا ماشوم نه کی مالت غټ دا سرکار دې خنجي خنجي نه پوینده کې 127 کروڑ آبادی دا صبره 127 کروڑ ها دا خو اوس قطر کې آی تھنک چې ټول 27 لاکھ د کومه آبادی دا ها هغه دومره خوشاله مل دي هر څو سره وسایل ګورته سره فیفا ورلد کپ شو د سې قطر کې او قد د سہولتونه ورکو چې دنیا حیرانه شوله هغه صرف ال ان جی په دنیا کې خرڅې تیل هم نه خرڅې تیل سره شته نه خرڅې صرف یو ال ان جی نه خپل ټول تیل دلته ډیر زیات خرڅې زمونږ ملک کې نه ال جی ال ان جی ګوري نه زمونږ چې استعمالو ګیس رماني بند کړی دی ورو ورو وي دا ګیس استعمالو وي هغه سره جرمني سره کړی نه دومره وسره نشي لکه دومره نشي پوره کولای دومره وسره د ضرورت نشي پوره آبادی کم ده کنه او کنه اوګر سکندینیوی کنټری کمره دی کنه اوګر استاد پاکستان څومره سکیورټی هغه سره استاد پاکستاني دی هغه سکیورټی مې مامور دی ټول سکیورټی چې کومره دی اوګر زما خبره لګ سکندینیوی کنټری سچ ته لاړ شي کنه ډنمارک سویډن ناروې جرمني دغه آبادی کم ده خوشاله دی یار د چین خبره ده ته کوما چین والا خلک چې کوم دی غمبري نه ده سلو سلو کالو د اتیا کالو شچی وی وای دا اله ځوان شو او زمونږ چې د شپې تو شي وای د وشتو شي نو زمونږ د ازر مري ته دې تم ګوره کنه دا غي نمري هغه ځکه کم پیدا کوي چې لکه زمونږ یو او پاکستانی لس دا ازر مري ته دا چې مور دې زاو چې په چین کې پابندي و او دا یو بچو و اوس یې ورته دوی اجازه ورکړه دا خبره اشتیا ده نو مینات جاری دی پری دی حکومت دی پابندی ولګی چې دوه ورځې یاد بچی دی څنګه به دی نو چې دوه ورځې یاد کیږي خانجی نو سبق یا حکومت له به واپس کوي که سبق کوي کوج نی به سبق کوي حکومت به راضی اخلي به ته چاله کړه بیا دی حکومت لکه څنګه چې دی ودونو نه به روجو چته کې دی ګونه او یو ورزان له به خړل نو په ماشومان باندې او یا چې ماشوم به بغیر اجازه د حکومت دغه کې هسپتال ته به نه مو دی نو هغه یې نه هسپتال ته به شو بده چې جرم ده حکومت به خبر شي پابندی لګی دل او چې ګوري نور په کورونو کې به بیا نه یو خبر دلته دلته مصیبت بل دی ګان دلته خو ډیر څه ته قانون سازي کوي دا عمل به نشتا عمل به یو قانون پاشو چې څوک ماشوم خپل نه داخلي په سکول کې هغه ته به جرمانم کیږي هغه او هغه باندې چرته خبرې چې په ګاډي کې زی په موبایل مې پابندي لګېدلې چې ته کې استعماله په موبایل نه تا به جدول نه کم دی پبلک ټریټ پبلک پلیس باندې کار کار او ګورا پاکستان صرف قانون جوړ کی نورې دنیا د پاره دلته تاسو ته فائدہ لې هغه دا مطلب نه چې موږ به ته فائدہ اے دلته چې کم خلک قانون جوړي اے ماته ای ها ته ماته قانون دا بل په بل خبرو خو دا قانون خو جوړ شو ماته ول د پاره دا د دې لا هغه ماته کم چې جوړي ماره یو خبره جواب را یو سړی ری په تعلیم باندې او دا غاته لسم بچو شو ها هغه سکول ته نشي لګلې نه ته به جرمانه کې جرمانه به رقم ورکې دا چې سړی باندې د بچو په باندې لګه وته روزګار ورکې دل شو ورکې ها دې به وروړي نه زدا وې چې اوس ګوره ته او کسي
او تا ته دوه بچو اجازه ته نو چې درې بچې ته پټ راومړي او هغه نه کپ دنیا کې ته خورای هو وجود بنل لري ټیک ده سب ورته راکې هلکه دا ډېر قانون پکاره دې خبره دا غلط خبره نه ده ابا ایکسپورت کوي کنه موږ راتلونکي نسلونه هم پریشانې ګوره په دې وجه باندې مو کو پوی نه شو کنه زموږ راتلونکي نسل هم پریشانې دي بس پریشان دا یې مه هم قرضدار کېږي ورلد بانک هم در باندې ستو درسود پیسې به دروږي تا غي نه پیسې آلې دا ساتي لګي دا مخلوق ساتي دا خبره دا ده چې ستا آبادی زیاتیږي ستا وسایل نشته کمی وسایل دي کمیږي آبادی زیاتیږي دا خو نقصان دي چې آبادی په نسبت باندې ستا وسایل زیاتیږي نو به خو نقطه ته فکر نه دی پکا نو تا ته خود دې فکر پکاره ګوره دا سی پی چې جوړي سی کیانګ پر دلته و چې هغه خلک اسوده شي ا چې کوم پسماندګي د چین کی حکومت هغه صوبه خکول د پاره سی پی جوړي لګیا صرف یو صوبې د پاره چې دا مسلمانان دې جره دا اسوده حال شي هلته چې کوم جمعه کې امام دې کار سو یا هغه ته تنخواه مل ور کوي هغه ته خطیب تا اصول وګره زما په کور کې ټوټل موږ دوه بچي دوه خزه خوند یو ګره مثال کې تور باندې څلور کسان یو ګره زه زما کنه بازار ته زغې ته چې نیم کیلو مسور دال ماته راک زما کار پی کی او تا په کور کې لږ دولت کسان دي ته نیم کیلو دال بنا لې یو نیم کیلو باندې مسور دال کا مسالہ وړي ډوره وګوره روزمره ژوند کې چې کم دې کې ګوتہ کې دي ابدي چې زیاتې تا تل ته پته لګي دی دا چې کار دې چې دا چا په کور کې لږ بچي وي اج کلو دال اخلي دال والا لاړ ورته نیم کیلو راکا ورته یار نیم کیلو دغه یو راکا نو موټه تیرا ډک کړه سی جیب کې واچ نو پاو دل پاری کی راو او چې بیا ته کله شاپر لې یاره ود دال خود ډیر مزیدار وخه نو نیم کیلو دی داراو نو کیلو دی برابر دو بچو فیس دی جمع کو پرایمری سکول کې دو بچو فیس دی جمع کو ضرب سکول او دا چې کم دې درې نور پیدا کړی دې تر بتا سکول دا څه کم دې نه وي فیس پیسې ته څه سکول پیسې نه وي سکول چې وي ام به وکي سبو کی ځا مستری ته جوړ کا لوار ته جوړ کا دغه شیزونه ته جوړ کا چې په پیسو په خوندې پوي کې راشه کړه نن ته لوار ته ورشه دومره یو ته د اوس په نشیرا لګو سو وی بروره خالی دا بره ټاپ چې کم دی د 5000 دی او کله دې دا شی وسره جوړې نو 5000 درې مر لو کور کې اوسې کې دوه کمرې دي دي دوه کمرې دي دي یو کې خزه خوندو دکېږي بلکې دوه بچی دي دکېږي ٹھیک ده دوه کمرې دي اوس دې بچی شو دولت واو نو ته ماته چې دو بچو په ځای باندې دولت بچی په کم ځای کې یو دکی اسانه فارموله اب هم تاسو کوم دې درنه اسانه فارموله ده وای دو کمرې یو کمره کې خو ته خزو دکیږي کنه واو نو بیا تا ته څه تکلیف دی په بل کمره کې دو دکیږي ورولې و ته زه یو دکیږي چې تر دم خو غي روک شي تاسو حل شته را پیدام کړی نو سم موږ دل داس غم هم کوو تا چې نه جوړ شي چې نه وای پیسې به نه جوړ شي الله ته پرېدا بس بیا خو بمري ته ګوره چې څه کیږي او دا ایس بلم نو چې په شنه جوړه دونه ما شومان داته چا چې ډیری کنه پدې کې مریم نه دا دی امیون سیستم ډیر تیزی دوی له ته جراسیم ورکوه جراسیم مخ جراسیم مو یو الله قدم ورکوه اختر راغی اختر راغی کم دی صبر کو اختر راغی او تاسو اته بچی دی خدا خوند به ٹھیک ده اخینه دې هغه خوند مرشه یو تا په کور ناشته ولی دا غریب سړي کې همدر دین دی دا دې ما سره لکه سلودی ډاکټر دې خو دې وبغي بلې خزه او دوه خینه ځان سره ساتلې کور اخره کې صدارتي ایوارډ بازار کې شو چې یې لے لو او مجھے گھر کے لیے خرچے کے پیسے دے دو نو اس خبر میں دا کولا چې خینم در سره ده اته بچین در سره دي اختر راغی راغی اختر کم وړو کې کغټ بس دواړه راغله یو ځای راغله خزه دواړه یو خزه په هزار برته کم دیناله جامې برته کم دیناله ته ماته دا وې کنه آسانه فارموله ده دې کار دي په دې غټ اختر کې ما اکثر کته دي چې کم کور کې خو قرباني نه شي کنه هغه کور کې خو خدای ټولو نه زیات ولی چې زمون خلک خو په دې شي زونه میزان جنت تر سي کنه وای الکه هغه قرباني نه کړی دا یو ورځ وسره احساسي باقي ټول کال چې څوک د چا احساس نه کوي ولی وي د ګاونډیانو قرباني نه کړی دا غوخه خو ورکی چې زمونږ دام حلال شي ټول دومره غوخه شي ورسره چې تاسو پسې مخوري لګیای جامع او پیدار جامع د تویم کنه روزه دا اوس روزه کې چې کوم دې پلار خوسم خواري چې ته بچی وي هر سړی لا ولی خپه یاره یو ته بچی بیږي اختر روان دي نه پويګم چې دې له زسوک یو بم دل زر روپے جیب کیو اچی بلم زادہ بیزت ہے پر جون مدی بولی بیزتی پر وشتہ مرو جا خلق کو تلاس نہیں سے بچی پر نہیں سے پیدا کرے تو خلق بنا گوانے پیسے اس بناس نہیں سے اس با
دا مخ دی نه دی دا بلک جوړندې اوس بلاس نه نیسی مخ نه بکانډول جوړې مخ نه دی کانډول جوړ کو مخ کینه برازی په جیب کې مخ پلا یو باندې دا سره خوښ شو چې ما وځه په جنت ته ستا په سر دی تعالی به دا وی جنت ته بزو ګور په دې روزو کې خلک جنت ګټي کنا پر وجه کې تعالی سلویخ 500 روپۍ ملاویږي په یو میاش کې خو شرط دا دی پنځه وړه وخت مونږ بکې جمعات ته ځکه چې خلک دی ویني زړه درمانی خو گا کرا زی کنه نو چې ته نزی او هغه جمعات ته بدی چې چا ته ټول ریټایر کسٹم والا سی ان ڈبلیو والا ایکسایز د ټیکنیشن والا ټول عمر غاشه والی دی ګیره ساتل دی یادگار پاکستان پرنګ مهربونه جوړ شي او مخکینی صاحب کې تسبیح پھیرو کس کو گھیرو تسبیح پھیرو کس کو گھیرو او ما ہوتا تو ہے کنا داخل چنی داخل خیرات دیر اچت گئی دای ځوان داسې خو نه کوي کنه دای تر نیخ نیک پوری بخی دا کوسمته سرسایه ور کوي کنه نو سرسایه بیا کا نیک می دی دا ټولی حساب لګی زر 2000 روپے جوړی کی بجب کې لوا چی خبره خبره زوی په تکل کې د زوی په تکل کې دی هو لوریا نه پیدا کړی اوس ودونو ل تیار دی څنګه به ونه سبا خو د لونو لا فائدہ ده څنګه خلق وی وی چې ولونه دی او کسانو لدی ور کړی کنه او زامن دیم کوړه او زامن دی پیدا کنه خو شي لونو ته د تاویز ګرځ یو خایا پاتول به تاویزونه وکي آی بخپل مور خپل فری دی او دی لور ته ودی ناش دی دا څه به ودو کې همت بدر لکای او دا څه به ودو کې سبا خدا نه نه دی هغه وو والا لور یان دا څه به ودو مور خپل به فری دی طالب راشي چې طالب راشي دې کې بیا ډیر مال دی بس ته کینا هغه به خرچیم کوي هر څه به کوي او بس رور کورونه بم جوړیږي هر څه وو زامن خوده در کې سره دی وو لور واه واه دا خو فایده بیا را پاکستان مخ په ترکه روان دی واه واه ما وبل نو دا سرکاري سوټ بابو تا ګوره دا ګوره د لری سوچ بکې اوس دغه پاکستان کې کابادي زیاته شوې نو د دې ډیر لاجیکس دي ورا حکومت هم دا لاجیک ساتلې چیرې چرته شر فساد کیږي دوی ور مخ کی کوا ځان په سره بربادو دوی ور مخ ګاډي دې کتلې موټر نه مخې چا غټ بمپر تړلې آی دې له تړلې چې اکسیډنټ کیږي دا بمپر خرابې کیږي زو ګاډي نه خراب او کور کې دې دولت بچي وډو نه خرڅو دا ټول بمپران مون بمپرې اے بابو دې کې یو خبر را تیا ده خبر را تدا یې چې دا پولډرین دا پولډرین را اوچت کړلو د خبري عضلات یې بوتل هلته یې وښودل چې دا بمبار شوی دا کسان په کې مړه شو دا دام ښه طریقه ده مړه شوی نه دي دام ښه طریقه ده دا ترخه ګرو دا موږ والی زه خو یم چې د دې نه سړی داسې یو کې چې دا غټ غټ د اوبو جازونه ډک کړي د دې عوام نه ټیک ده او دا بوز یو په منځ په سمندر کې ډوب کړي او چې زمونږ قیمتي اساسي ډوبې شو نو ټول ملکونه به تعالی امداد درک څه دی خیال خبره ده ټول دنیا په جندلې چې زلزله راشي پیسې غواړي ٹھیک ده سیلاب راشي پیسې غواړي تاسو پیدایشي خیرات تاسو پیدایشي تاسو بنیاد چې کم ده کنه د مل خیرات غواړي ها بنیاد دې زمیر به حیا نو چې اوس هغه وای چې معاف هم کوي یار هغه اردو کې وای بدنام اگر هونګه ته کیا نام نه هوګا نو دا چې ټول د غیرت من شي او ټول غیرت یان شي نو دا به غیرت بس خوري دا خبره دې پیدا دلته ما ډیر غیرت یار قتل دي زرداری کور ور سور کپر غسی ته خبرې وکړلې دي دا خو به اړ شي ته سوچ کې کام ملامت نه ستاسو لیډران غیرت مند دي ډیر زیات دي چاله چې ته وټونه ورکه چاله چې ته اختیار غیرت مند دي کور سمون غالي ډران چې کم دي کنه دوی ولي پیسې د ملک نه وباسي او بار ملک نه ته وباسي دا ولي آبادی دی ته دا وې خوري ځکه وباسي چې کله په دې ملک باندې تبعی راشي او چا په حمله وکا او د ملک غرق کو ملک غرق شو د دې پیسې خو بچ شوی دای به بیا راوچت شي الکا پیسې وروړي دا پاکستان اوس بیا جوړو تا ته به فکر نه کی ما دومره پیسې وړي دي جو سیرونه ما تاسو له بیا مل جوړم دی به دوباره دای دی د پاره وړي دی نه دی وړي چې دی به تختی دا تختی دوه والا نه دی به جوړي دوه نو ځګار دی سیف کړی دی لکه ته چې یو پیسي مارکیټ نو چت کله کا مخلا اول به روانه یو به جوړي دوه نو ځګار نو چې ورانی کې نیله پاپولیشن باندې کم شي بیا به خاص خلک یو غي ته ټول مراد ته زما خبره زراغه کنه چې پاپولیشن نو په طریقه لګیا دی پاپولیشن کمول پکار دی ولې نو خور پسی کیږي ما کنه دا ګور ورسې کیږي او طریقه هغه په خوا غس جړ جازو نه بوچ په پټو به سپریګا دی نا ګوبانه بیډا کول او یره ولې چې دغه جازو ناسي او پینځه سره جو چلی روزانه کنه
او دا سپری و کی پاغي نمري پاغي نمري ګټولو الکو کې نه چې کم ځای کې آبادی زیاتې آبادی ارته کې پاغي نمري او څه سره لمده کومه ہاں جی پاغي نمري پاغي دا هغه کوم دی دا پاغي نمري دی باندې با دبو کو دارو دی باندې با برنه ژوند پاترنګ باندې بو کو دارو دی باندې با برنه ژوندۍ تیزاب راولي ها ژوندۍ تیزاب به پیرو دا سي نمري نه دا سي نمري یو شیم نه وجني د دې ایمیون سیستم دونه مضبوط ته د ګټر نه یو شیر والا الو ټیپر موله والا ورکا او به خریز بلا به نو وی په به مرز بیا داسې ګرد داسه دا خبرو هغه په ویډیو کې خود ما تر یو حال ستو مرګ خبرو کی هغه نو ولو بو کې هغه صفا کی او بیا رچ بو خرڅي او دې کټ ما تر یو حال شتا حکومت غواړي چې په یو ورځ باندې ختم کی نو په یو ورځ دې 24 ګنټو لا د سکول صفو بو پرې دې دغه په اویا کرے کې صفو دا پلوټډ وی چې ویس کړي ولا ټاکه بمري اوے میری بیٹھ جی خطرناک گلاں پہ کردا کہ سے میرے پیچھے پولیس نہ آ جاوے تھے کی پہ کہندے تو کہ کہ پاکستان ہے جے کچھ مرضی ہے کہ اللہ کچھ بھی نہیں گلے کہ حکومت نو چھیڑ نا اللہ او کہندے سانو چھیڑو نا نہ چھیڑ ملنگ تے پے جاسی نو ٹنگ نو نہ چھیڑ ڈنڈے مارا نو پولیس چرائے سی ورنہ پے جاسی ڈنڈے کو لوٹ ور کھا کر لوٹ ووٹ لوٹ دیکھو جی ووٹ کو عزت دو پښلاک دی ووټ لګي لوټ کو عزت خل لوټ کو عزت دو ٹھیک ده یاره دا سي چل ده زه ډېر خيارې ما کوس ما سوچ کو کنه چې کل الیکشن وی کنه نو مختلف نارې دی وای نو یو کې خو خلک ګیریږي کنه یار خدا کی زمين پر خدا کړه خورا خپل خوار خپل اسلامي نظام خپل اختیار ته ما خپل می خدا جو خپل خورا خپل اختیار ٹھیک ده روټي کپڑا اور آیا نه روټي کپڑا اور مکان غلطي کا ماټي کا وخت نو سب کی گی یار دا متوالے دا جیالے دا نرالے دا جیالے و نرالے و بدوالے پریدا پورا دا سیاسی خلق چلی پر ملک جنوانا ڈراما نا دا آگا مہمانا دا کرانی ڈیلیکٹ مووی ہوسی دا ڈرامالی کی سو دا ڈارک کی سو دا سٹیج چا تیار کرے دے دون ایمان چا کشتا چی غلط غلو آئے نشی ویلے اگا سکی سڑی کو تی خود نشی ویلے نشی ویلے پورا سوک چی دا کی اگیل سوک پکار دی چې بدنامي کی کنه نو دا سیاسي درته بدنام جرنالیست جرنالیست ټي وي انکر د دې نامه غشته شي نشي ججان د دې نامه غشته شي نشي سیاسي د موروثي خاندانی ټګان دا سیاسي ټګان دا د دې نامه غشته شي سیاسي ګورا کالم نگار د دې نامه لیکل شي دا افسر نامه نشي غشته که په ورده کې که په غیر ورده کې هاو دا قانون نامه نشي غشته که په ورده کې که په غیر ورده کې که تاړه کې که عدالت کې هاو دا افسر شای نه امر شهر نشه نه ها نه ها دا غل ډاکو د بدمعاش نشه نو بیا هم چې دار سم ما وخوړل د عوام له خو مسوخله کې ورکوم کنه دا د سیاسي مول ورکړي دا د سلورو له کو پورته دا غیر شپې ته درو پرشت ها مونږ دې ته کې نه وغاغه او مونږ دې خبر دا بلادي چکرې هغه چاته نه ښکې او بل خبر نه دا خانجي نه خبر او کړل چې لګیدل خو تاسو د آبادی د کموالی اهمیت بیان کو دا د آبادی د سیواواری اهمیت او او دی آبادی اضافه کی دو سره دای لکه دا چې وای چې څنګه لږ زامن خو یو به پکې ټیک یا دوه خج دانه خو د نور چې کوم بد عمل خو خج دار زنی او د جرایم او د چزونه کی دا خو بلکې شریف خلک په دې پازا دا وصل کیږي اوس د دې لاجیك وره دا وصل کیږي اوس یو حکومت ته حکومت دی هغه کې مطلب دار چې تا برتی کړي د فوج دی برتی کړي دی او پولیس دی برتی کړي دی او ویب سی دی برتی کړي دی او دا هغه یاره سه اکټیویټیز نشته نو دا خلک چې کله ټول رازنیانه کوي دغه نو دوی وسه مقابله او شریفان جی جرم نه کیږي پولیس بس کی وکیل بس کی عدالت بس اخو بیا غشي کچا دزو کو زړه نه بچوي ولی چې دزي اوریدلې نه نو دا هله ګولا دا دې د پاره ای چې دا نیگیټیو اکټیویټیز نو پوزېټیو اکټیویټیز بچر پي لګا دې تبم ګوري دا هر یو شی تاسو له پوره برابرۍ کې لري او ورڅ چرته خودکش کړي نو سړی برکم دینه راوړي او اوس تاسو ټول نظام اوس دا حکومت خودکش حکومت تاسو له ګلتیدار څخه حکومت تاسو له پوره پوره لند لند برابر کړي دي ته بای غم کوي او دې کله ټیم دی اوس دا زمو حکومت زمو خیر کې ګړي کارونه کوي که تبا کوي نو اخر کې چې کوم خوش قسمته پاتې شو نه به مزي کوي چې کوم د خوش قسمت نه پاتې کی غره په خوا چې کوم ته د ما یو شک دی زمونږ یو مرګر یو هغه ما ته پوسو کو د ما یو شک دی زه دا وې ما چې په 14 اگست 1947 قیامت راغلی دی حساب کتاب شوی دی په دې امریکا په دې یورپ او د مغرب کې چې لري جنتیان دی او موږ په پاکستان کې چې موږ د وځه کې دی موږ لا په تو د کیو په ځان پوی دی
واقعي واقعي داسې کار دی 1947 کې چې کله دا لانجې جوړې شوې نو ما د یو کس نه انټرویو اخیستا ما یې هلکه ما دا تاسو دوه ډېر جنازونه دا هر څه کوم ځای راغلو ورو یې زموږ نیکو پلار چې بچی کوم وي موږ خو بل کار نو موږ به جندرې اخیستې او به د کورونو ته به مچولې بس وي کوم کور ته به چې چا جندره واچولا به د هغه شو نو نن چې کوم دی نو نن سټیبل شو پاکستان نو راشه موږ عرب پتیان یو ولې چې زموږ جنازونه دي موږ کورونو ته جندرې اچولې دي نو دا مې درته وایي چې کله داسې حالات راشي څه پکې مړه شي نه نو ټول کورونه به خالي شي نو ځان سره خو ډېرې جندرې وساته آبادي کمولو دپاره دې خو چې کورونو ته جنازونو سترې والا خبره وکړه نه خالي سوپه پې اوس کړه دا د دې یو هفته ملاوت والا شي نه ملاوت شي په باندې په بابو د خبرو نتیجه دا چې اخر کې به ډیر کم خلک پاج شي او هغه چې کم خلکو سرمایه بار ایستلی هغه بدل تر شي دامر به یو ور به خوشاله شي او په خپل خپل به ودري دا شي یا دا درې سلور بیا کال او شو دا کم خپې دي چې په لر دي راغلی چې په خو دا کله به ودري یا دا به کله ودري دا هغه به له ودري یره په دا په دا نه خپل خو مو جره پر اوس خدارا اه وای یو هفته له ولا خالص ته خوراک شي نه ورک اوریدل مری کې یار خالص یې مولې مې شي مری به او دا همیشه دا یو کی ګان سپیرال د میډیسن کې چې اول هغه هفته یا څور دي کارو کې بیرست کار نه کې ستا خبر کې دی خلکو په دی جسم کې چې کوم د ملاوتی شزونه ټول دومره جمع شوې دي کاغه له تا خالص یې ورکو دا به پخپل دا به مری دا سکه چا دا وای نه هغه نه اورل ورکې هغه دوله مری او دای دام نه غواړي چې مګ مړی شي ایو مګه واغیله روزانه دارو چول روزانه ولا کپڑے کړ او خړه به اتلا روزی را کو مې ته کوم خوري نه جوړې چنه مړه وی خانه خراب وی دا د زهر مونږ له دو نمبر تا نارنج پلاو خړی ها نارنج پلاو ولی نه ته خړی نارنج پلاو وای زما خو شوګر زنه خورم نه اوري ګل اک سات پس به خورو کنه خواجه صاحب دا خبره خو سر ته اوره سوا کنه کوم خبر دا ما ته نو چې مګول چې کم دې دارو ورکی او مګول مګ ما ته پخپل وې وی دو نمبر دارو راکې زما خوري ور سره مړه شمه زای او ایک نمبر دا خبره تا ولا خبره ګرځه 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 پورا په خبر کې ایک نمبر دارو نشته یو ځای کې ملدري زهر کم ځای کې خانه زهر سر ته یو دکاندار دی هغه سره کم ځای کې درې دکانونه چې چرته یا به ماته کوي دکاندار دی او زرشاد نه دی هغه له کتور لري هغه به اورج نه ده کې باقي بازار کې اورج نه نشته خو اپنجری ولا جوړ کړي لټونی جوړ کړي هم کار نه کوي نه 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 کوي خو دونه دونه ګډي دا څه چل ده بس نن به ما سره ځی انکار به نه کوي قسم دې خرچه در باندې کوم بالکل ٹھیک ګرانو په تاسو کو داسې چلته تاسو زموږ ټول خبره اور دې کنه موږ پښتانه یو پښتانه خیبر پختونخوا کې اوسېږو زموږ مشران هم دلته پیدا شوې دي 17 نومبر 1955 کې زما سترګې چې کلوشو نو ګورم نو ماته مخامخ یو قزه ولاړه قاله ماله مچولې او ډولو نو आवाज مو نو ماته ته څوکي په ایزستا مور یم مې ته بوګم کلسوم سے کولای وای نه نوستر بوټو وای نو نو مار دل ته سوګي وای زه دا یو غریب سړی خزه ما پلان نه مده داد او په پلان به سرکار دی وای دې کوټ بسونو اډکی ورکوټ کو دی پټرول پمپ دی نو مل دا ډول ډبلی ودا وای ګډانو مل لکړی ته پیدا شوی مل خو دا کم زه دی وای دا کوټ دی مل زمو کور کیسه دی وای بجلی مشتا ریډیو مشتا مل خو نور څه دی وای نو ریسم مشتا نو مار دل دا صبح وای دا خیبر پختونخوا ده او کوټ او نن کوارد د کار ډیر بیکورد علاقہ ده روزګار نشته بجلی نشته خلک ان پړ دي او ډیر کیسه خراب ده نو مار دلخه زه واپس زم ما ته نشد لې اوس چې تر سو جم ده دا به برداشت کې ده شي نه ته پوښ وی